لیدونکو یو ځلې بیا ستړي مشي په خیر علي په خیر پښتون خواته لیدونکو اوس چې ما سره پروګرام کې کومل مناسي دي نه مخ کې هم راغلي په دې پروګرام کې د سرمګډیر خبر ډیسکشن چې دی هغه درلودل د پاکستان اکیډمي اف ساينسز غړي دي هغه سره به ما دوباره غیری تکلیف پدې باندې ورکړې دي چې د زراعت حواله سره د ونو بوټو حواله سره پرابلم دی ملک دننه هم او ماحولیات چې کوم سبته چې کلایمیټ چینج چې کوم را روان دي هغه کې هم یو غټه وجه چې کوم دی ونو بوټو هم دا دې سره د زراعت حواله سره د ونو بوټو حواله سره هم دې سره خبرې کو ما سره ناس ډیر محترم ډاکټر شجاع الملک خان ستړي مشي مننه جی شکریا څنګه تاسو خې جی سي الحمد لله مننه چې تاسو دوباره رالی پروګرام لا مهرباني جی تاسو موږ را غواړی تاسو هم شکریا ادا کو موږ مو یو چې د خلق دا وړې وړې خبرې و هغه هغه ته اویرنس راشن لا خبره زراعت ولی سره ما خبر وکړه چې پاکستان کې کرایسیس روان دي او دا به نور هم انکریز پر روان وخت کې کې پدی باندې کنټرول ونه شو دي حواله سرکار ونه شي بالکل څنګه چې کلائمیٹ چینج حواله سره چې دنه اوس موږ په پتنګ یو ځکه چې زمکه کې اوبلان دی لاړلې ډیر ډیر سوتی او لګیا دي کمیږي لګیا دي گلیشیرز چې کم دی هغه ویلې کیږي لګیا دي کنه ډیمز موږ جوړ نکل صحیح دنو دا ټول کرایسیس را روان دي نو د سی بده زراعت حواله سره هم بي نو اولنې پښتنه زماره سره تاسو په خیال باندې زموږ د زراعت مسلې سدي مهرباني جی د زراعت مسلې څنګه چې د نورو شوبو مسلې ډېری زیاتې هم دغه شان د زراعت مسلې ډېری زیاتې او زه به هغه لیول مسائل روالما کم چې د انډیویجوالز په لاسو کې دي یعنی زمونږ د زمیدارانو په لاس کې دي یا زمونږ د امپلیمنټیشن ایجنسیانو چې دي ګورنمنت اګریکلچر مختلف پی آر سی پاکستان اګریکلچر ریسرچ کونسل لاندې تقریبا په هر ضلع کې اګریکلچر ریسرچ سټیشن دی او هغه سره بیا تړلې یو اګریکلچر ایکسټنشن پروګرام هم دی په هر ضلع کې یو اګریکلچر ریسرچ سټیشن وي چې کوم ریسرچ کوي او یو اګریکلچر ایکسټنشن ډپارټمنټ نه چې هغه د ریسرچ هغه آؤټ پټ چې کوم دی زمیدارو ته رسوي نو د دې سره ریلیټډ په مسایلو به خبره وکړم یو جی زمونږ څنګه چې د علم په میدان کې موږ شاته یو نو زمونږ زمیندار هم بې تعلیمه دی تعلیم یې کم دی اشتنه نو د دې وجه نه هغه دا نشي انډرسټینډ کولی په دې نه پوهیږي چې زه کم فصل په کم کال کې وکړم په کم موسم کې وکړم داسې نه وایي ما چې نه پوهیږي زمیندار زمونږ ډېر پوهه هم دي خو یو روایتي نظام دی لکه یورپ مثال موږ وایو ما د یورپ انګلینډ نه پی ایچ ڈی ده نو هلته میکانایز اګریکلچر دی د ساینس په بنیادونو استوار اګریکلچر دی څنګه لګا مثال په تور هلته خلق مارکیټ ته هم ګوري ډیمانډ ته هم ګوري او د مارکیټ سره سره د آب و هوا ته هم ګوري چې زه به په کم ځای کې کم بوټی کرم منګه جی زه لکه اوس د سونامی بلین ټری سونامی مثال به والم تنقید نه کوم ګورمنټ خو چون کې هغه د بوټو ماهرین نه دي هغه خو بوټي وای چې نه لکای خو چې کم ماهرین یا رائے نه ورکي یا ایت اغسته شوی نه دا آی ډونټ نو خو زه په خپل د سوات اوسیدونکو مې نو په سوات کې په غرونو کې شنډي کیکر دا بوټي کرلې شوی دي کم چې دا ټیک نه دا کم ابو هوا کې کم بوټي کیږي هغه بوټي کرل پکار دي تاسو جی د مسایلو تپوس کړی دی لکه زمونږ یو مسله څنګه چې ما تاسو ته ووی د زمیندار هغه ناپوهي ده هغه موسم نه ګوري لکه موږ ویدر فورکاسټ سار کې نه ګورو هغه په داسې وخت کې بوټي وکړي چې هغه راونه خیږي بیا کوي کوي وروستو هغه ځمکه کلکه شي بیا هغه سیډلینګ نه راوځي یا ځمکه کې بارانونه یوه هفته لکه وزه تیره هفته بارانونه نو دا سیزن کې که بوټي وکړلې شي هغه تخم ځمکه کې روز شي او جرمینیشن ونه شي نو د دې وړو وړو د فورکاسټ نه والا بیا د ځمکې ټیسټونه څنګه چې ما تاسو ته وی اګریکلچر ایکسټنشن ډپارټمنټ ټیسټونه کوي د دې نه علاوه مخکې پروګرام کې ما تاسو ته ویلي چې د بوټي ژوند دی منګه انسانان خو زو ډاکټر ته چیک اپ لزو بلډ پرشر ګورو شوګر ګورو خپل ماشوم مړو داغه ته ویکسین کوو چې پیدا شي خو منګه چرته دا سوچ نه کړی چې د بوټي هم ژوند دی د خوراک غوړی د سا اخلي دې ته دغه شان ضرورت دی موږ چې کله بوټي زلمی کېدو ته راورسي غټ شي نو هغه ټایم کې ورته موږ خوراکونه سرې اوبه او بېدرېغه بېدرېغه کنه چې نو زه دا وایم چې څنګه موږ یو ماشوم پیدا شي د فرسټ د پیدا کېدو نه سمدستي فرسټ موږ شروع کوو او بیا بره موږ ځو او هغه ته موږ د ایجوکیشن هغه ته خوراک ورکو پراپر کلاتینګ کپڑے کنه
همدا شان د دې بوټي د ډیر شروع نه د بلوغت پورې یا چې سو پورې د ګل یا میوه ورکي د هغه وخت پورې داسې کیر پکار دی چې د دې کیر وکړی شي. نو په اولنۍ مسله ما تاسو چې زمیندار فورکاست ګوري د موسم، دویم د دې بوټي د ډیر وخت نه کیر کوي که فرض کړه د باغچې بوټی وي که نه میوجاتو ټری وي یا څه وي، که فرض کړه فصل وي بیا په فصل کې د صحیح تخم انتخاب چې کم تخم به دی کړي، بیا د کم فصل لپاره دریمه مسله چې ده هغه د سرو ده، موږ قدرتي سری ورکوو مصنوعي سری ورکوو، اوس دا سره کمه پکار ده او په کم وخت کې پکار ده؟ جی دلته به زه به حیثیت د بوټو د یو سټوډنټ بوټنی زما پیل دی، نو په ده کې به زه دا ووایم جی چې د بوټي دوه سټیج دي، یو د دې ویجیټیټیو سټیج دی چې په هغه کې د بوټی جرمینیټ شي غټیږي او پاڼې ورکوي شاخونه ورکوي، دې ته ویجیټیټیو سټیج وایي. بل سټیج د دې د ګلونو سټیج دی، دې ته ریپروډکټیو سټیج وایي. نو دې دغه شان بچی پیدا کوي، تخم ورکوي میوه ورکوي، نو په دغه سټیج باندې دې ته د یو بلې سرې ضرورت دی. مثال په ویجیټیټیو سټیج کې دې ته د نایټروجنی سرې ضرورت دی، لکه یوریا شوه د ببر شیر او سونا او په دې نمونو باندې چې دي. نو دغه وخت کې چونکې دې پاڼه جوړوي، په پاڼه کې کلوروفیل مالیکول دی، هغه نایټروجن پکې زیات دی، نو دا نایټروجن زی یوه پاڼه جوړوي. خو چې کله دې ګل جوړ کړي میوه جوړه کړي، نو په هغه وخت کې ده ته د نورو سرو د فاسفورسي سرو او د سلپر لکه زموږ ډي اي پي ډای امونیم فاسفیټ ته یا زموږ امونیم سلفیټ دی امونیم نایټریټ هم دی، خو دغلته بیا سلفیټ او فاسفیټ دا سرې ورکول پکار دي. د هغې وجه څه ده؟ په ګل کې او په میوه کې هغه که پلی دی که بله میوه ده که تخم دی چنی دی غنم دی جوار دی، دې کې پروټین جوړیږي او د پروټین د بنیادی ساخت لپاره موږ ته د فاسفورس ضرورت دی. نو بیا ډي اي پي او دغه سرې لږ پکار وي. نو هغې چونکې د وخت نه موږ ورکولی شو، خو په لیټر سټیج کې زما مطلب دا دی چې نایټروجنی سرې نه دي ورکول پکار. که موږ فرض که نایټروجنی سره ورکو، نو د دې هغه ویجیټیټیو سټیج لکه دا نورې پاڼې ورکوي او دا بوټی میچیورټي ته نه رسي، د میچیورټي ته نه رسي، هغه میوې ته زور نه ځي، خو هغه ټوله انرژي او ټول خوراک په دې پاڼو په دې خاخونو باندې لګي او بوټی بیا صحیح پیداوار نه ورکوي. نو په دغه وخت کې به ورته یو نایټروجني سرې کموي. څلورمه مسله چې د اوبو ورکول، لکه هر ژوندي سیز له د اوبو ضرورت دی، موږ ته هم ضرورت دی، بوټي ته هم ضرورت، خو څنګه چې ما ووي په ویجیټیټیو سټیج کې اوبه ورکول پکار دي، خو دومره اوبه به هم نه ورکوو چې هغه زیلې روستیږي. او بیا په ریپروډکټیو سټیج چې کله دې دا ما ووي چې میوه جوړوي، نو په دغه ټایم کې به بیا اوبه بندول پکار وي او ډېر کم اوبه به ورکولي. ښه، که وخت چې دی میوه ورکوي یا دی میوه ورکوي، ځکه چې دا میوه بیا غورځیږي. مخکې جی که تاسو یادی موږ ماشومانو زما پلار به هم کرکلي پروګرام اورېدو، نو هغه پروګرام کې به همدا خبره وه چې خلقو به وایي چې ما بوټی دی د عام بوټی دی شفتالو دی نشپتی ده دانې وکړي او بیا رېژوي، هغه ځکه رېژوي چې دغه وخت کې د اوبو د سرو د کمبینیشن برابر نه وي که نه، موږ اوبه ډېره زیاته کړو. نو او پنځمه مسله زه وړه وندې چې هغه موږ حل کولی شو که نه، غټې مسلې خو د ګورمنټ لونز پکې راځي، ګورمنټ په کمو فصلونو د ریسرچرز کم رول دی، ډېرې خبرې دي، خو زه هغه خبره یم چې کم زمیندار په خپله، ځکه الټیمیټ لاس او فایده خو هغه ته رسي که نه. د دې پروګرام په توسط باندې موږ خو ریسرچ کوو، نو په انګریزۍ کې چاپ کوو، دلته موږ پښتو وایو، نو زه وایم چې هغه پښتانه زمیندار چې هغه دا پروګرام اوري چې هغه دې خبرو خیال وساتي. او بله خبره چې ستاسو د میډیا رول دی، زه به دا ووایم چې دغه شان ټلویژن پروګرامونه یا څنګه چې په ریډیو په اف ایم ریډیوز باندې چې هم د هغه کرکیله پروګرام په طرز چې هغه به په میډیم ویوز باندې موږ ماشومانو نشر کېدو بله پې خوار نه که نه جي، نو چې میډیا هم خپل رول پلی کړي او داسې پروګرامونه په کې نشر کړي. نو پنځمه مسله دا ده، زه وایم چې ون اف د سمال پرابلم که نه، چې یاره هغه دا ده چې میډیا د هغې پوره هغه نه کوي، هغې له داسې پروګرام پکار دی د کر کروندې چې هغه د زمیندارانو دپاره وي چې هغې یا خپل فصلونه یا خپل باغونه څنګه خصمانه د هغوی کې څنګه خیالي وساتي، نو دا او دا بچ دی د هغې په پیداوار کې ډېر زیات بالکل فرق راولي. بالکل. او یو خبره که تاسو اجازه راکوئ زه به پکې ایډ کړم، او هغه دا چې
کم د ګورنمنت او د زمیندار منځ کې کم ګیپ دی، ادارو کې فاصله ده، فاصله ده. ریسرچ سټیشن ته زمیندار خپل خاور نه شي وړي چې ټیسټ کی، ځکه چې هغه ریګ جلد څوک افسر ناشته بل هغه اویروم نه دی، هغه ته د اویرنس نشته چې دا زما حق دی چې د ریسرچ سټیشن په هره ضلع کې جوړ لې چې زه خپل سایل وېسم، څنګه چې زه خپل ماشوم هسپتال ته وړم او د خپل سایل چک کړم چې په دې خاوره کې په دې سایل کې کم بوټي صحیح زرغونې دي، شي یا ایکسټینشن ډپارټمنټ ته زما په بوټي باندې چینجې لګېدلې دی، مرض پرې راغلی دی چې هغه زه د هغې نه خاخ دانه کټ کړم او ایکسټینشن ډپارټمنټ ته وېسم چې دا مسله ده، نو دا ګیپ کمول دي او دا اویرنس هم پیدا کول دي. صحیح ده، ښه درته وایي چې د کوم خاوره چې دا یو شی دا د ریسرچ نه پښ بیا ویل کیږي چې په دې کې به کوم میوه زیاته ښه کیږي یا به کوم فصل زیات ښه کیږي، یا دا خاوره چې د دې کې د دې لپاره پاور یا د زیات سترنت زیات په دې کې دا میوه دا ټول ریسرچ کې معلومیږي. دا بالکل معلومیږي. مونږ تاسو مه به جم کیمستري میټرک کې خو ویلی لسم کې، نو لسم کې په کیمستري کې مونږ پیریاډک ټیبل ویلو، هغه وخت کې به 110 ایلیمنټس وکړه نه جی، په دغه 110 کې رفلی تقریبا 30 خوشه ایلیمنټس هغه د بوټو ته ضرورت دی، هغه کې میکرو ځینې ډیر ضرورت دی، څنګه چې ماوی نایټروجن فاسفورس سلفر، ځینې مایکرو دي او ځینې پکې ټریس ایلیمنټس ډیر کم کم لکه آیرن پکې پکار دی، او هغه آیرن هم موږ ته د بوټو ناراضي، لکه موږ ته آیرن ډیفیشنسی راځي، هیموګلوبین لیول زمونږ کمیږي، دینه علاوه زمونږ بلډ کې هغه سرخی یا دغه لیول ناغه تعلق هم د دې بوټو د ځمکې، ځکه موږ ته خوراک ډایرک موږ د ځمکې نه خو نه اخلو کنه جی، او دا ټول ایلیمنټس په ځمکه کې دي، بوټي دا ټول ایلیمنټس اخلي، بیا ځینې ځناور په دې بوټو باندې سریږي، موږ هغه ځناور نه غوښه اخلو پی اخلو، او ځینې موږ ډایرک د بوټي پروډکټس یوز کوو. نو زه دا وایم چې څنګه تاسو دا کوشچن دی چې سوائل انالیسس ډیر ضروری دی، او په سایل کې بالکل دا پته لګي، لکه مثال په طور زه به د چای وایم، چای موږ ته پرته ده، نو چای بوټی چې دی دا پاڼه ده، نو دا په اسیډک سایل چې کومه تیزابي ځمکه په هغې کې ښه ګرو کیږي، نو د چا چې ځمکه تیزابي ځمکه نه وي د هغې د اسیډیټي دپاره بیا خلق مختلف داسې د پلانټس پاڼې اچوي چې هغه اسیډیټي سیوا شي، لکه مثال مانسیرا کې ما جاب ونو هلته به شینکیاري ریسرچ سټیشن دی ټي، نو په هغه کې به د سرپانو دا راته وایي سر چې یو ته پوښتنه کوم، ځینې علاقې داسې دي چې هغه ډېرې زیاتې زرخیز دي، لکه که موږ افغانستان خاورو ګورو نو هغلته کې میوه په هره میوه چې تاسو وایي لکه انار وایي مڼه وایي انګور خربوزه انګور که نه د شمالي دغې لکه د جاغې انګور ډېر زیات مشهور دي، بیا داسې د قندوز طرف چې د خربوزې ډېرې زیاتې مشهور دي، نو بیا نو دا راته وایي چې هغه خاوره څوکوالي او بلې سیمې ته یو سي هغه خاورې سره مکس کړي نو داسې څه کمال کېدای شي چې هلته کوم بیا داسې بالکل داسې هم کېدای شي، خو دا خو ډېر هیوج پروجیکټ به کنه جی، ځکه چې موږ ځان له یو پلاټ ډیولپ کوو نو هغې ته خاوره نشو پوره کولی، خو د دې په ځای یو بله خبره ده چې زموږ ساینټسټ لګیا دي نه هغه د هغه ځای د خاورې مطابق نوي نوي ویرایټیز ډیولپ کوي، لکه هغه په جینز کې چینجز راولي، تاسو د انګور او بیا چې د اویرنس ته بیا واپس راځم، تاسو د افغانستان خبره وکړه نو دې سره ما ته را یاد شو زموږ یو پروجیکټ دی په انګورو باندې، د دې پاکستان اګریکلچر ریسرچ کونسل نه ما ته 48 لک روپو پروجیکټ میلاو شو، اوس په دې 31 دسمبر پوره هم شو 2021 کې، ناغې کې موږ جی په پاټا کې په سلور مختلف ایجنسو کې کورم کې په وزیرستان شمالي باجوړ او خیبر کې موږ د انګورو باغونه ولګول زمیندار ہوتا، او هغه دومره سکسیسفل لږی په 2019 کې موږ ولګول، او په 21 کې په دریم کال موږ له پیداوار هم راکو، هغه پکچرز ما ته په ستره لګلیم دي تاسو به وګورئ، نو جی هغه زدا وېما چې څنګه تاسو وای اویرنس نشته چې د بارډر هغه طرف ته انګور مړه کیږي نو دې طرف ته هم کیږي، خو دلته زمیندار دا سوچ چرته نه دی کړی، دلته چونکې په دې ایریا کې بدامنی وا مختلف پرابلمز وو، نو دا چا ورته خو هاو اویرنس دومره نشته لري چې او بل صدا سي تجارت بو دغه په وجه به خلکو زمیداری ته خیال نه وو، اوس خو چونکې بارډر سیل شو زه دا وایم چې او زه بدلته که تاسو اجازه راکوي د انګورو د دغه ذکر به مو کوم، منګه 12000 بوټي هم ورکړه د فاټا خلکو ته، منګه دې ته ټریننګز هم ورکړه په خار باجوړ کالج کې په اف ار بنو سره خوا کې بنو یونیورسيټي دا، او زبر دا هم وایم دلته چې د انګورو پیداوار ډیر زیاتې دي شي، هغه څنګه جی
په ټوله دنیا کې زمنګ سره 75 میلیون ټنز انګور کیږي او په پاکستان کې دا پیداوار صرف 49000 ټن دی او په افغانستان کې دا تعداد 2,00,000 ټن دی پر ایئر کنه جی په یو کال کې نو دا ډبلې دی شي په پاکستان کې جی دا ټوله زمنګ رغبه چې دا 8,82,000 کیلومتر سکوئر ایریا ده او زمنګ صرف او صرف په 13,000 هکټیر زمکه باندې انګور کرلې کیږي نو چرته 13,000 هکټیر او چرته 8,82,000 مربع کیلومتر نو ډیر زیات پوټینشل لري جی د انګورو او بیا د سی پیک پرانا کې جی چاینا پاکستان اکنامک کوریډور خلاص شوی دی صحیح نو د چاینا نه چې کم سیزونه راځي او کم خالی وېهیکلز او ګاډي واپس ځي نو هغه کې میوه تلی شي صحیح ده بالکل جی تاسو نه بل پښتنه کوم کوم بوټي اسپیشلی د میوه والا بوټي مونږ ته وایي چې هغه مونږ په وچو علاقو کې کرلی شو خاص کر په پښتونخوا کې ښه جی پښتونخوا په خیر پښتونخوا دوه مې شي زوس پښتونخوا نه شم زوس امي په خیر پښتونخوا وې په خیر پښتونخوا کې کوي یره ټیک دی چې پښتونخوا کې بوټي سیوا شي بس په خیر بشي په خیر بشي په خیر بشي نو زه دا وایم چې څنګه یو خدای انګور ذکر ما او جی د سره ماته جی د 2013 یو وزټ را دیږي منګه ترکی ته تلیو نو د شام ترکی په بارډر باندې داسې وج غرونه دي کم چې د پاکستان افغانستان په بارډر باندې او په هغه باندې د نمرود غرونه ورته وي شان لیور په یو خار دی هغه سره نه هغه باندې د انګورو د خسته خسته باغونه ها زه پرون ملکان ته تلم جی نو د ملکان نو سټي امتحان لته تلم واپس راتلم نو په هغه غرونه باندې صرف زمنګ د غوړاس کې ولاړ لګنه نو ما ته هغه د نمرود د غرونه رايت شو مې چې کاش په دې باندې انګوران ولاړ وي یا په دې باندې انار ولاړ وي ځکه کله موږ د نمرود غرنه راکوشو لاندې نو د دریای پورات په غاړه باندې د انارو بالکل تازه جوس ملاویدل موږ ته کړی اوکې سر موږ اوس د ګیسر یشیدلې بو پر تین کپ کې انار زما خو خوړی جی او بیا نو جی افغانستان قندهار کې انګور کې دیخو افغانستان کې کې دغه شان برا پکتیا پکتیکا د زینو کې کې نو ولې دلته نه کې سمجه ما تاسو یو کوم پروجیکټ و چلاو د دې نه علاوه چې زمنګ په دې علاقو کې انارم کیږي انار زيتون زيتون په زيتون باندې چې سمره ګران اویل موږ ته ملوي او زيتون اسیم ګران دی امي ډېر ګران هیلث پر ډېر زیات خو بالکل جی بالکل اوکي زيتون انار جی او په زيتون کې جی بیا قلمي زيتون نو زمنګ سره نېچرلی خو زيتون شته هغه وایلډ دی ګره جی کومګه پاهي کې قلمونه وکړو ګرافټینګ ورته وای نو ډېر په اسانه باندې با زمیندار ډېر زیات پیداوار اسی لې د زیتونو د غنه او اویل او د دې مارکیټ هم دی جی ښه د دې مارکیټ هم دی نو زم چې انار زیتون او انګور د بدلی وچو علاقو لپاره خاص کر د کیپی د لپاره ډېر خپسلو نوي جی صحیح ده او انګورم تاسو ویل انار او دا دی ښه تاسو په کوم بوټو کار کوي او زمیدارانو لپاره ریکمنډیشن یا د غساسو څه دی منګه خو جی چونکه ریسرچ ده نو په گریپ سمنګ یو پروجیکټ پوره شو او بل پروجیکټ زمنګ په مزری میزری ته وجی تاسو دا کټونه ته دا کټونه بچی ته جوړ دی او زیبتی جوړ دی له ټوکره په میزری باندې اوس جی د انګریزانو په وخت کې د صدرن کیپی د پاره جنوبی پښتونخوا د پاره دی یو اکټ پاس کړو مزری اکټ به ورته وي او هغه کې د پابندی وا چې تاسو به د میزری بوټی نه سيزي ځکه چې دا غینه د سیزونه جوړیږي ځکه زمنګ د نور پالیمر کیمستری کم د پلاستیک کپړې راوستي ریسرچ دا خو نه وې کنه جی هندن هم زمنګ ریسرچ دا وایي زمایو سټوډنټ باجوړ والا دی عبد الله التچون کې میزر ډیر خکی هغه د ریسرچ مطابق چې د میزری کم پوزې دی یا کټ دی یا نو د صحت لپاره هم خره او بل دا انسولیټر نه دی مطلب دی نه هیټ نه انسولیټر دی د کنډکټر نه دی دینه هیټ نه پاس کیږي نو کوم پلاستیک پکټ چې موږ سمولو یا په پوزي نه په ګرمۍ کې موږ ته ډېر تکلیف راکوي اکثرا نه په کلو کې چې کومه برم دی دی دغه دینه د پوزري وته راځورن کې چې نور نه راځي ګرمیانو کې نو مطلب هغه یخ غزم یخ ساتي کومه کرنٹ دی دا بجلی دا نو دا کفرس کا د کم سیزن پاس کیږي دا کنډکټر دی خو چې کم نه پاس کیږي هغه انسولیټر دی نو دا میزر دی د هیټ د پاره انسولیټر دی جی منګا دا وایو چې د خیبر پښتونخوا کم وایلډ بوټي دی د کنزرو شي د وساتل شي او د دې کاټیج انډستری چې کومه ده
په هغه انډستری کې خلکو ته ټریننګ ورکړی شي، ځکه چې څنګه هغه بوټی ختمیږي، داسې دغه پوزی او د کټ جوړولو والا هم ختمیږي. چې د هغه خلکو د باقاعده ټریننګ وشي، نو هغوی به خپل رزق روزی هم د دې نه ګټي، او بل طرف ته به یو ښه پروډکټ هم مارکیټ ته راځي که نه. بالکل اخیره کې سر زغړم چې ساسو میسج والا ما خو ما سره پوزي سعودي سره کټونو سره امین لایک اوس کومه په سوفو کې په یوه د کټونه بډیر خلک پیژنې چې د میزرو نه جوړېدل، بلکې اوس هم جوړې کلی طرف ته اوس هم دغه کټونه دي نه. بالکل. او بیا به دا غي هغه بچ لګ لوس شو، نو بیا به چې دین هغه ټایټ کل کنه مان دا غي نو میر شو چې سبو خپېړ م به ورته ویل کنه خپېړ. اوکې یس ایگزیکټلی هغه بول کنه. او ډیر زونه اوس بازار کې نه کاغم د پلازا ورکوټي ورکوټي کټکی بول چې خلک به کوکینګ د پاره غي باندې کنه سیاسي به کنه ستل نو اغا سیزون اوس کلونه شو مونږ نه دي کتل او داغي یو وجه دا هم دا کنه چې خلک داغي څنګه تاسو داغي بوټي سوزول او یا ختم دل شروع شو، نو ظاهر خبر دوس پلاستیک داغي زیونی او پلاستیک مونږ ټول ته پته لري سمره مزیره د صحت لپاره ماحولیات لپاره. جی جی لیدونکو دا اوس مونږ نه پروگرام اخر کې بزو غواړم چې سر تاسو نه ته پوه مونږ تاسو د کم چې زمیداران دي اغي د لپاره تاسو پیغام وي. پیغام خوږی ډیر څه کېدای شي، خو زه به په دې مقام باندې ویلیو ایډیشن باره کې نورې خبرې خو ما وکړې. ویلیو ایډیشن دې ته وایي چې تاسو به په دې تیرو ورځو کې ګرمۍ کې کتلي و چې خلک خپل ټماټر نهرونو ته اچي، دا ولې اچي؟ جی ځکه چې ریټ دومره کم وي چې زمیندار دومره غوسه دی چې په نهر باندې ټماټر وړي. او ویلیو ایډیشن څه ته وایي؟ هم په دغه ډیولپډ ترقی یافته ملکونو کې خلک د دغه ټماټرو نه، د دغه انګورو نه، د دغه آمونو نه، د دغه کینوانو نه داسې جوسز او داسې دغه جوړ کړي چې په هغه کې پریزرویټیوز واچي او لیټر آنې استعمالوي. نو زمونږ زمیندار له پکار دي چې ویلیو ایډیشنز د کې نیو پروډکټس جوړ کړي. د انګور خبره مونږ وکړه جی، انګور خو په مارکیټ کې 120 نه والا او 300 پورې تا کیلو ملويږي، خو بل طرف ته ستا سره وس کده کنه جی کشمش. نو کشمش تا ته یو کیلو په مارکیټ کې چې دی هغه د 400-500 روپو نه والا او د ښه کشمش د 1200-1500 پورې ملاویږي. نو ولې نه چې مونږ داسې ډرایرو په مدد هغې ته مشین ته هم بیسیکیټر وایي سواد کې به مونږ هم لوکان وچو چې هغه داسې د میوې وچې کړي، که هغه آم دی، که هغه انار دی، که هغه د انګور دی اسپیشلي انګور کشمش ته جوړ کړي یا ته جوسز جوړ کړي. نو زه زمیندارو ته دا ویل غواړم چې هغه د ویلیو ایډیشنز ده کې او خپل آپ سیزن د پاره کراپ پریزرو کی، نو دې ته ډیره زیاته منافع ملایوي. صحیح ډیره زیاته مننه تاسو علي تاسو خبرې زم نه صرف زمونږه بلکې د زمیدارانو او د ټول لیدونکو په فائدہ باندې پدې دي چې یو خو تاسو موږ سره انفارمیشن شیر کړه کومګه دا کارونه کوو موږ ته سونه فائدہ را ملته او اکانومي خاص کر اخی ته سونه زیاته فائدہ را بل زمونږه زمیداران چې اغه سره زیاته تاسو چې د ریسرچ یا د پوهنې د نظریې نه نو ستاسو د خبرو د وجه نه هغې په نالج کې ډېر زیات اضافه کیږي. مهرباني. دې سره ورکوټ شاندمالو واپس راستان کیږو په خیر پښتونخوا. یو ځلې بیا په خیر علي په خیر پښتونخوا ته لیدونکو دا اوس زمونږ نه پروګرام تاسو وکړو. زمونږ کوشش همدغه چې هر ورځ سهار تاسو زمونږ د هم پښتونونه په خیر پښتونخوا خبرونه کې سناسه انفارمیشن او سناسه انټرټینمنت تاسو د رزي یا تاسو د ټایم برخه باید جوړ شي. نن تاسو زمونږ پروګرام وکړو چې مونږ د ډېر مهم موضوعات باندې د خپل ډاکټر سره خبرو کې نفسیاتي زره خبره ده چې کله د مینټل سټرس د ټینشن او د پریشانه او د خودکشي خبر راځي نو دا د مینټل هیلث سره ریلیټډ خبرې دي. نو مونږ ډاکټر فضل واحد صاحب چې راغلي وغي په دې باندې نن خودکشي زمونږ چې کوم ټاپک او ډیپریشن چې زمونږ کوم ټاپک هغه باندې ډېر خبرو کې او زمونږ چې کوم نیورو فزیشن سرجن او هغه چې د مونږ سره خبرې وکړلې د مایګرین یا د سر درد په حواله سره. او لیدونکو دا پروګرام که تاسو مس کړی وي ان کیس ظاهر خبر ده کله کله سړی مصروف هم وي نو که تاسو نه مس وي نو تاسو کولی شئ زمونږ د هم پښتون کوم یوټیوب چینل دی په هغې باندې تاسو دا اپیسوډ کتلی شئ. دي کې چې کوم خلکو مونږ ته لایف کالز کړي وو د هغې ټولو ډېره زیاته مننه. او لیدونکو همدې سره زمونږ د پروګرام وخت ختمیږي لګیا دی.
نو غواړم چې تاسو نه عزت غواړم خو تاسو او زمونږ ملګرتیا دا هیره نه کوي چې هر سهار لسنه یو لسنیو پوری وي په هم پښتو ون باندې دوی الله مو مل شه د لیدو په هیله سباګ غیری د الله پامان. Thank you.